نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد نن در سے قران کی دیات وشتہ میں سے پارہ خلاصہ بیان کی سورۃ المجادله قدسم اللہ قوللتی تجادلو کفی زوجہ وتشتکی اللہ ہر اوس بن نسامت رضی اللہ عنہ خلا خولا بنت سالبہ رضی اللہ عنہ زہار کو بیا خاوله نبی علی صلوات الله وسلام په خدمت کې حاضره شوه او ټوله خبره ورته بیان کړه او په دغه وخت کې د زه هر احکامات نو راغلي بیا نبی علی صلوات الله وسلام ورته وی په دغه وخت کې د دغه متعلق ما توسف پر حکم نه درغله خو کې د شي ته خپل خوند باندې حرام شوی وی. بیا خزه بار بار دا ورته وی چې ما د د طلاق او لفظ نه استعمال کړای د طلاق او لفظ نه استعمال کړای او تعالی نه دا اصرار کو او فریاد وکاو په دغه وق کی الله تعالی بیا د آیات را نازل کړ قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله تعالی مخک دي زهار ول حکم بیان کړی دا ک چیرته یو سړی ا خپل قضه تداوی چې تب مابانه دسیه دسیه حرامه الهه ترنګ چې مابانه خپل مور حرامه داته زهار وای او به د زهار دیو نه خپل خزب سړی باندې حرام شي تر هغه پورې چې څو پورې د زهار کفاره نو ادا کړي والذین یظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالو د زهار کفاره خدای د چ اول دی سړی غلام آزاد کی قدسره د غلام آزادولو استطاعت توفیق نه ورسره بیا دې دوه میاشتې مسلسل روزي ونیسي او کيوکاس داسې وي چې اغه د بډا توپ دی و جنہ یا د بيمارۍ دی و جنہ روزي نه سنولای بیا دې داسې وي چې اغه د سپیټا مسکینان او ته دوتې ما ډوډۍ ورکی د زهار کفاره دا او چې کلدا کفاره ادا کی اغه نه بعد د خزہ د دې لپاره بالکل حلاله الم تر ان الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض دالتا د يهودانو د عادتو چې کله به دوی داول د مسلمانانو ر روان دي بیا په دای سرغوشي کوله د یو سره په غوګو کې به خپل منس کې یو بل سره پټ پټ خبرې کوي او د دوی مقصد ده و و ده ده و دا و چې مسلمانانو ته تکلیف ور کوي او مسلمانان دا و چې د خو د منګ خلاف څه سازش ته پلان جوړوي بیا والا د 10 وسل د بداکار کاوب یا يهودانوش د کار کاوب یا منافقینو هم داول د دوست مسلمانانو ته تکلیف منافقینو هم دا کار شروع کړو بیا د مونکل خوچه د کارن تاسو مننسي خو بهارل د خبره نو مانه د بیا الله تعالی د آیات را نازل کوي تاسو کوم سرغوشی کوي تاسو کوم سازش کوي مسلمانانو خلاف مسلمانانو ته تکلیف ورکوي د هر شي ماته علم ده بیا الله تعالی مخکې دا, دا خبره بیانوي حزب الله کامیابۍ د علی ایمان ول تاسو کوم حالت ته الله تعالی هغه بیانوي وایدا څخه له هم نشي کېدلای چي هغه کستر دي یو کستر ملګرتیا وکي چې کوم کستر الله تعالی او دی الله تعالی دی رسول مخالفت کوي دا کله هم نشي کده چې مؤمن سره د یو کستر دوستي وکي ملګرتیا دی وکي او د سه صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین پاکي با صاحب کرام دا سه وو چې کله به د دوی پلار یا د دوی زمونو به د نبی علی صلوات الله علیه و سلم خلاف یا د اسلام خلاف خبره کوله بیا د یو د انتقام به ځناخته خپل پلان نه د خپل زوینه او د سی اهت اب بکر صدیق رضی الله عنه دغه خپل پلان اسلام را وړل د مخته ابو کوحافه بیا د نبی علی صلوات الله علیه و سلم خلاف غلطه ژبه استعمال کړه بیا د اسلام له نه وړي اب بکر صدیق رضی الله عنه د خپل طرز ته پیور کړل نو تاسو کوم خلک چې حزب الله دی غوتع الا تعالی دو دوه قسمه ان امنه ور کړی یو خدادا چې الله تعالی په دنیا کې دیت نور ایمانی سره دې مدد کوي او دومره خبره دادا چې په اخرت کې دې کامیابی ور کوي او جنت ور کوي مختبله سوره تاسوره الحشر په دغه سوره کې الله تعالی د بنو النذیر ولا واقعا بیان کړی دا هو الذی اخرج الذین کفروا من اهل الكتاب من دیارهم نبي عليه الصلاه <سؤال> والسلام چې کله مدینه منوره ته تشریف راو بیا د يهودانو سره د معاهده وکړه چې مونږ تاسو څخه خپل منځ کې جنگ نه کوو او چې بهار نه څوک په مدینه باندې حمله وکړي بیا مونږ تاسو په اتفاقاً دفاع کوو بیا يهودانو دا خبره ورسره موناله بیا په اړه نبی عليه الصلاه والسلام سکم د معاهده والشرایته اته غوډه لیکلو د پاره د بنو نذیر چې کومه قبيله و د يهودانو کې دایو قبيله و دا ته نبی علیه الصراط والسلام ورغه او نبی علیه الصراط والسلام لا ورغه نه وخو په لار کې د بنون عزیز کوم دغه دغه پلان جوړ کای سازش جوړ کو چې کله نبی علیه الصراط والسلام راسی به موږ د غرنه یو غټ کانه په دې بنره وغږو به حال د نبی علیه الصراط والسلام د قتل د پلان جوړ کړو بیا الله <سؤال> تعالی <سؤال> په وخت نه مخه نبی علیه الصلوات <سؤال> والسلام ته دغه هر شی سازش دغه ټوله خبره علم ورکړه چې داسې ته خلاف سازش وروه کړي بیا نبی علیه الصلوات والسلام واپس راغی او دې ته پیغام ورولې چې مونږ تاسو خپل منځ کې څومره مایدا ودا ټوله مایدا ختم شوهه بیا نبی علیه الصلوات والسلام دې ته یو موقع ورکړا یو وخت ورکړا چې د وخت په تاسې مدینه کې ووسی او هغه نه بعد په تاسې مدینې نه ځن لري کوي بیا په د دې کې دا چې کوم منافقینو دغه ورته ویل وای تاسو د مدینه نه مزه یا مونږ د تاسو هر قسم امداد کوو او دغه کار د شیطان هم لکه څنګه چې شیطان دا کار د هغه خلکو په کفر باندې لګیا کوي هغه د اسلام نه لري کوي او چې کله اکاس کفر اختیار کی اسلام نه لري شي هغه نه به ورته چې بس ما تاسو سره هیڅ تعلق نشته براعت اظهار کوي دا سي د شکم منافقینو د یو يهودانو ته دا ویلو چې تاسو مدینه مموځي ایست پروانهسته تاسو ته ایستنه ویلې موږ دې تاسو هر قسم امداد کوو خو چې کله پدې باندې غلطه حالت راغله بیا دې ورته چې موږ کو تاسو سره هیڅ تړاو نشته بیا دا سي ا نبي عليه السلام او صحابه کرام او داده بنون عزیز شکم مقاله ودې ماسرای وکلا پانه بعد د خپل شکم د سامان او د ځان ستر یو او ہتھیار شکم او اسلحه وا دا ټول اړخوله او بیا دا څه وڅل چې په دغه ځکه چې نبيله سراتو السلام دا ټول سامان دغه دزې کې تقسیم کې مالې فای او بیا دا د دې جلاوتنی و په دنیا کې دتا دوا کیسه دا عذاب د چېرې د مدنې نه ويستل او بیا د حالت عمر فاروق رضی الله تعالی نو په خلافت کې د دې چې کومه د جزيره عرب د دغه نه دیستلی و او په اخرت کې د دې لپاره جهنم ده په دنیا کې د عذاب د چې جلاوت نیورته ملاو شله په اخرت کې د دې لپاره جهنم نه او بیا چې د کوم سامان پر خو ده په داک خدمت وي هغه هم پر خو او بغیر دی جهاد نه نو دا ته مالې فایده مالې فایده چاچا ته ده الله تعالی دا, دا هم تفصیل سره وایي کوي دا مالې فایې مسارف چې کوم دي هغه ده دي فل لله ول ورسول ول الرسول ول دي القربان اول خو نبي الله اسلام تو سلام او دووم نمبر رشتہ دار او درم نمبر یتیم څلورم نمبر مسافر او پنځم نمبر چې کومه داغه مسكين دلتا تعالی نوم چې کومه دا د سترفت تبرک لپاره دا. دا صورت ختم شو مختبل صورتا سوره الممتحنه د دوه صورت په شروع کې الله تعالی دا خبره بیانوي وای کوم چې ما دشمنوي تاسو د یو سره مکه له هم ملګرتیا ما کوي یا ایها الذين امنوا لا تتخذوا عدو و عدوكم اولیا د دوره ايات پس منظر دا دا په هودایبنه بعد چې کومه د دې 1600 معاہده شوی و بیا چې کوم کافرانو د دې معاہدې خلاف فرزي وکړه او بیا پانا بعد نبيله سره تو سلام او تو چې مونږ ته سیمنز کې څومره معاہده ودا ټوله ختم شوه او بیا نبی عليه السلام په مکه باندې د حمله تیاری شروع وکړه او په مدینه کې یو صحابي و بیاغ صحابی ټول خندان د مکه کې ودې زمونږ کومې د خدای ټوب مکه کو حاتيب بن ابي بلتا رضي الله عنه بیا په مدینه کې واخزوه د یغنو ما سره واغد مالی امداد پر راغلي وا بیا حاتيب بن ابي بلتا دته یو خط ورکو په قریش باندې د احسان دی پر او د یو تب کې ولې کله چې څو وخت نه بعد نبی عليه السلام په تاس باندې حمله کوي د دا مقصد صرف دا, آغا آغا دا, دا, دا دی دی آو آو و چې د مال ته بچان دی یوته خبر ملو شي اغه بد شي اغه قتل نشي په حمله کې را نشي بهاره دی په دو حقیدا آیات رن عزیز شه عل تعالی دا خبره بیانوي وای تاسې د خپل دښمنانو سره او د ماده دښمنانو سره کله هم ملګرتیا مکوئ او تاسې او نبيله سراتو والسلام دی مکه نه په دا وجبان استلای وو چې د ا الله <سؤال> تعالی باندې ایمان را وړي او تاسې په الله تعالی باندې ایمان را وړئ صرف ته دیوژن نو د آدیم احمد شمنان دي او د تاسې هم دشمنان دي بیا مخکې ا الله تعالی دا خبره بیان کړې ده وايي حضرت ابراهيم عليه السلام خبره الله تعالی بیان کړې ده وايي حضرت ابراهيم عليه السلام قوم دې د پلار دا ټول بوت پرستۍ وکول د بوتانو عبادت وکاو بی بیا د ابراهیم علیه الصلوات والسلام د دوی سره تعلق ختم کو او د دشمنی ورسره اختیار کداي ورتو ويل چې څو پر تاسو اسلام نه راوړی د هغه وخت ته پوری مونږ زو دي تاسو دښمنیم تاسو د ماده شمنانی او د دوی سره د هغه سده د دشمنی ول اعلان هم وکه نو د دوه پتاید کی الله تعالی د حضرت ابراهيم عليه السلام خبره بیان کړه او د خپل پلار او د خپل قوم څخه مدا هغه پرشول او غسر د دشمنی اعلان وکه يا ايو الذين امنوا اذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنهن الله تعالی دا خبره بیانوي دا چې کومه سوله شوه په دغه سوله کې دغه شرط و چې کله هم یو مسلمان د مدینه مکه ته ولر شي بیا به هغه مسلمان مدینه ولته واپس نه ورکی او دا هم شرط وکړي چې کله د مدینه مکینا یو کس راشي مدینې ته اسلام کابل کی او دا کس بیا د مکې ولته واپس ورکوي او دا څه وشول بیا ځنه کسان د مکینا مدینې ته راغله بیا د یو شرط مطابق نبی الله سره تو سلام هغه واپس کړ خو پدامنز چې څو خزیداسيویچه یې او اسلام راو هغه مدینه منوره ته راغله بیا موږ چې کینو دا سوه چې دوی دا غوکه چې دا خزې د مونږ ته واپس بیاناته لدا آیات رانزل ک کو چې کومه ماده شې او یو کی دا خزې په غو شرط کې داخله نه دي زکه چې دا, دا دی واپس یو د نشته لدی اسلام راوړیدې یو خووندانو لپاره دا خزې بالکل حلال نه دي بیا مخکې ان تلاده د دې نکاح خبره بیان کړې دا د دې مہر خبره بیان کړې دا چې کوم شرط لګیدلې وو د یو شرط نه د غزه بالکل مستثنی دی بیا الله تعالی دا خبره بیانوي وايتا سي دته امتحان واخله چې ايادي واقعاتن په سهي تریکه باندې د زړه ایمان راوړل د بل څه مقصد بیا دا ټول تفصيلي خبره الله تعالی دلته بیان کړيده بیا د بيعت ول خبره د يا ايوه النبي اذا جاك المؤمنات يبي يبا يعنهك على الله يشركنا بالله شيا دلته دا خبره بیانږي واي چې کوم خزي هجرت را کړې ده مدینه ته راغلي دي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا حکم ورکړی دا وای کچیر د دې د تانه بیعت کول غواړي بیعت د دې بیعاتو کا خو بیعته پر د څو شرایط یو خداده چې تاسو به شرک نکوي او دومره خبردار ته تاسو به زینه نکوي او تاسو به غلا نکوي او ناحق اولادونه نکړل کوی او دسی به تاسو په پچا باندې لګوي او هر ا ها را نیکه خبره و تاسو مانی ابي النبي عليه الصلاه والسلام دا خبره وکړه چې اي پیغمبر ته د دې لپاره دعا هم کړه زکه چې الله تعالی غفور رحیم ده او دې معاف کول ول ول دا سورۃ ختم شو مختلفه سورته سورۃ الصف په دغه سورۃ کې حد ایصال علیه الصلاه والسلام بني اسرایل او تدریخ خبري بیان کړي دي اوله خبره خدا ده چې ز الله تعالی پیغمبر را لګلای او دومه خبره د توراتو تصدیق وکړه او درمه ده چې مانه بعد به یو بل پیغمبر راځي چې هغه نوم احمد ده او داسې ایسلام سره السلام ډېر زیات نشانه ورته خو دلې خبرال دی دغه نه انکار وکاو دا یو چې دا بالکل سراسر جادو ده مختبث سوره سوره الجمعه په دغه سورته کې الله تعالی بنیادی تر باندې د نبی علی سره تو سلام د بیاصد مقاصد بیان کړي چې لور مقصد الله تعالی بیان کړي اول مقصد خدا دا چې نبی علی سره تو سلام پتا څخه باندې دی ما آیات تلاوت کړي او دوه مقصد دا دا چې نبی علیہ الصلوحه والسلام د تاسې 900 تذکیه کوي چې په پزر کې حسد وي کې نوی بغز وي دا پاکوي او درونم بردا دا, دا چې نبی علیہ الصلوحه والسلام دا تشتا قرانه کریم درس وکوي او د سنت تعلیم در کوي دا بنیا دي تور باندې د نبی علیہ الصلوحه والسلام د به اصل مقصد نو بیا مخکې اعلی تعالی دا خبره بیانوي وایي يهوديان به ول سي موجو تورات منو او په تورات کې د نبی علیہ الصلوحه و صفات او تذکيره و د دی دا ویل هم چې کله نبی علیہ الصلوحه بیا يهودانو دغه هر شي نه انکار وک او ایمان نه راور او د تورات خبره نه مونږ دغه مثال دا ورکرده و اې داداسي لکه په خربانه سپاسه کتابونه کې دي لکه څنګه چې یو دغه کتابو فائدنه نه نا فائدنه نسل کی دا سید ایوه د انچ کومه دي دوغه هم په ظاهر باندې دا وایي چې موږ تورات منو او تورات کې کومه خبره لیکل شوې ده موږ منو چې کله نبی علي صلوات الله عليهم بياساتو شو بيادي د نبی علي صلوات الله عليهم انکار وک بیا مخيال تعالی دا خبره بیان کړي دا ین تاسو په دنیاوي کار کې دومره زیاتمه مشغوله کېږئ چې هغه د وژن تاسو نه د دی دین کار هم پاتې شئ بیا دا څه و چې یور نبی علیہ الصلوۃ <سؤال> والسلام <سؤال> د جمعه خطبه ور کوله یا په داسې کې ځنه خلکو ته پته ولا غدا چې د تجارتی قافله راغله د بیا د خطبه پرې خوره د تجارت پر ولر عدالته الا تعالی د آیات رازل کو یا ایو الینه امنو اذا نود لی صلات میوم الجمع فساو الى ذکر الله وذر البي وهي رزق ور کول ول د الا تعالی د خو کله هم چې د جمعه اذان وشبه تاسو صرف د جمعه تیاری کوي د جمه په تیاری کې ځان مشغوله کوي او نور ذاتی کاروبار چې کومه دا هغه تاسو بالکل پری دی مختبل صورتن سوره صورت المنافقون اذا جاك المنافقون قالوا نشهد انک لرسول الله دلته باندې ځنې منافقین دا و چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راغلل بیا بده ویل چې مونږ ایمان راوړایم او مونږ اسلام قبول کړا دا خو الله تعالی دلته دا شهادت ورکوې چې نه دی بالکل دروغ ای پازاهر باندې د وای چې موږ ایمان راوړل د خپل نن د زرکې د ایمان نشته مخکې په سورته سورته الطلاق دغه سورته چې الله تعالی بنیادی تور باندې د طلاق او احکامات په ان کړې دي وایي چې کله هم یو سره د خزه سره نکاحو کې به په کار ده چې د خپل ژوند په صحیح طریقو باندې تریوي او خلخ خپل خزه ته طلاق نکي ور او که بیا هم چیرته دي طلاق نو پت راشي د ميزاج سره موافق نه وي دي طلاق نه بغير دي هيستري کوي بیا په کار ده چې دا سي خپل خזיته طلاق رجعي ور کوي او دوهم دي په داسې تور کې طلاق ور کوي چې پاګه کې د خپل خزه سره جمانوي کړي ا ديغ بنیادي حکمت سده کلا کلا خپل خوان خازته د غلط فہمی په بنیاټ باندې طلاق وركوي او کله کله د غوصې په بنیاټ باندې طلاق وركوي بیا د طلاق کې راجعیدا फायदा دا, دا چې کله هم د تپته ولګي چې ما د غوصې په اړه کې یو طلاق راجور کړو یا د غلط فہمی په بنیاټ کې چې کله د غصه ختم شي غلط فہمی ختم شي دا په هغه وخت سره پر او یو باندې هم بیا هغه د خزه واپس راتلدي شي او دمه پاغه تور کې خپلې خزې تلاک ورکوي پهغه تور کې تاسو خپلې خزې راجمانوي کړئ دغه بنیاديک ماده د پاغه واخ کې د خزې حکم عیدت ته هغه کمیږي بیا موږ کې ایسا د دغه د عیدت وال حکم دا چې دغه هغه خزې هغه ته د حيزه بېมารنارزي بالکل یا وړوي یا د دې قومردم رضاعت سي په پاغه واخ کې د دې حکم عیدت ته هغه درې میشتد او دا س هغه خزه چې هغه په نسونه حمل ولیدې عیدت و ځکه هغه حمل لکه یم بچی پیدا شي بس دې عیدت پرش دا مخې په صورته سوره التحریم یا ایها النبی لما تحرم ما احل الله لك دې دغه آیه ته شانه نزول ده نبی علیه الصلاه والسلام معمول چې هغه د مازیګره خپل ازواج مطهرات ته چکر لګاو پیدا شوی ور نبی علیه الصلاه والسلام حضرت زینب رضی الله عنها کوته ور غیبی حالت نبی علیه الصلاۃ والسلام ناس ته غنه بعد بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام حضرت حفصه او حضرت عائشه رضی الله عنهما دې کور ته ورغیبی اې د یو ترسته ځالت ته څرجه لري په هرحال بیا دې ته ورته استه مغافر خور دي بیا نبی استه ورته چې نبی ته د خو دینه په بوی راځي بهرحال نبی علیه الصلاۃ والسلام دلته قسم وکړو چې زبې آئنده شهادت خولي ته موږ نه لیکم بیا الله تعالی دا خبره ورته بیانوي چې ته کوم شې چې ماته ته حلال <سؤال> کړای دا په ځان باندې هغه محرم و بلکې د څو کچې قسم ماته او کفاره دي قسم والا ورک الله تعالی دې مونږ ته ته په ټولو خبرو باندې عمل کولو توفیق ورنصیف ک او اخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمين